بسم الله الرحمن الرحيم. من دا مهاجرين چې دلته ولاړ یو او دا زمونږ خیمې دي، دا زمونږ کورونه دي. مونږ په پېښور کې ورسک ملاګورو کې اوسېدلو، شیر برج ورته وایي. او هغې ځای کې حکومت مونږ ته اختار راکړي چې درې ورځو کې دن نه دن نه به تاسو د دې ځای نه وځئ. نو مونږ یو ډېر په زور او په ظلم او په ستم او بربریت باندې دلته راوړو. بیا تر دې پورې چې یو څو وکیلانو بعضې خلکو مونږ سره کومک وکړ، دا ځمکه یې مونږ ته واخیستله. په دې ځمکه کې مونږ پلان ګزارۍ سره سم د ښاروالۍ په نقشه باندې عمومي سړک بے فرعي سړکونه هغه جوړ کړلو، هر چا ته خپل کورونه توضیح شو، تقسیم شولو. دغه ساحه چې تاسو پکې ولاړاستئ دا د مسجد ده، دا د جومات دپاره یو جریب ځمکه ورکړې شوې ده. خو اوس مسجد کې هیڅ نشته دی، مونږ تکلیف دی پکې، مونږ چې کوو ډېره یخنۍ ده پکې، بوډاګان نشي راتلی. د دې ناخوا دا دویم جریب چې ځمکه ده دا زمونږ د مکتب و د مدرسې ځمکه ده. ورپسې بیا چې دی د زنانه و د مکتب و د مدرسې ځمکه ده. او دا ځای کې زمونږ ساه نشته. اول لی ضرورت زمونږ په دې ټیم کې چې ډېر اشد مونږ لرو اوبو ته لرو. دلته بوډاګان دي، ماشومان دي، زړې زنانه دي، او هغوی به ډېر چې دی مرګ سره مخې شي. د دې دپاره مونږ سرپنا ته ډېر عظیم شان ضرورت لرو. زمونږ سرپنا نشته. مونږ ته یو چا یو خښته راکړې ده، لږه په قرض باندې راکړې ده، او هغه مونږ ته نه رسېږي. نو د خښتې په باره کې مونږ سره څوک کومک وکړي چې مونږ خپل په لاسو باندې په خټو باندې دا کورونه خپل ځان ته آبادو. دلته مکتب ته ضرورت لرو. دا بچي زمونږ همداسې لویږي، دا په خاورو کې رغړي، دا که همداسې لوی شي راتلونکي کې به دا په دې ملت باندې بوج وي، دا به په دې حکومت هم بوج وي، دا به په دې وطن هم بوج وي. که دوی تعلیم وکړي، دوی علم او عرفان وکړي، دا به وطن دپاره په کار شي، دا به دې خلکو دپاره په کار شي. راتلونکی به د دوی هم ښه شي، راتلونکی به د دې ملت هم ښه شي، دا وطن هم ښه شي. مونږ ډېر خوشحاله یو چې خپل وطن ته راغلي یو، سره د دې ځینې چې تکلیفونه کوي، سره د دې ځینې چې مونږ باندې چې ډېر مصیبتونه دي، خو د هر څه سره مونږ په خپل وطن باندې ډېر خوشحاله یو. الله دې تاسو هم خوشحاله لري. زمونږ دغه اولي ضرورتونه دي، د دې په باره کې چې د چا وس رسېږي تاسو ته همکاري غواړو. الله دې ستاسو راتلل د هم مبارک کړي، هر کله راشي. ډېر تشکر. سلام. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم دا زمنګه د قاری احمدی جانهیر مربوط باریکا خرابه ول فلی خرابه دا زمنګه مسجد ته او د دې کندای شوی دا او دیش په 15 کې لوی مسجد دی جامع مسجد دو منځله به جوړیږي د بیخ بنیاد کنسپل شوی دی سلور سلیر شپایې پکې دی 24 پایا او دا شګه دا او دا کرش دی او دا راوړې د دې لپاره چې دا پایې دکې او دې ته ځوبه کې ولګو پایې راځي کې Thank you.